بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د تحریک انصاف حکومت په هر ډیپارټمنټ کې او په هر اداره کې په ایمرجنسی بیسز باندې کار شروع کړی دی چونکې تاسو ته به پته چې ټیم ډیر کم وشو خو د هغې به وجود هم چې موږ به کم سکول ته لاړو کم علاقې ته به لاړلو د تعلیم والې سره به موږ ته د خلکو مختلف شکایاتو چې یاره دلته اساتیزه ډیوټي نه کوي بیا چې به موږ کله ایجوکیشن ډیپارټمنټ څخه کیناسو نو هغوی به مختلف خبرې کړو چې یاره موږ سره ټیچرس کمې دي سر ریټایر شوي دي څوک وفات شوي دي د ډېر وخت نه همدا پینډنسي را روانه ده چې یاره نه کیږي کار نه کیږي نو هغې کې موږ د استادانو د کمی ختمولو دپاره هغې کې موږ میټینګونه وکړل گورنر صاحب سره کې زموږ میټینګ وشو اے سی ایس سره کې زموږ میټینګ وشو او ډایرکټر ایجوکیشن سره مسلسل هغې کې زموږ میټینګونه وشولو نو هغه چونکې تاسو ته به پته چې اوس موږ دغه طرف ته روان یو چې دا به انشاءالله یو څو ورځو کې ډورټی شي هغې کې موږ سره چې کم کمی دی د استادانو په سکولونو کې به انشاءالله چې هغه کمی هم دې سره پوره کیږي موږ به تقریبا دې کې ډایرکټر صاحب سره چې څنګه زموږ میټینګ شوي دي نو 228 ټیچنګ سټاف چې کومه دی دا به انشاءالله چې راروان وي کې یا بل وي کې انشاءالله چې ایډورټایز شي له خیره سره هغې کې 100 فیمیل ټیچنګ سټاف دی باقي چې کومه دي دا میل ټیچنګ سټاف دی د هغې دپاره موږ ډایرکټر صاحب سره چې کومه دی وختن په وختن باندې میټینګونه روان دي هغې کې ډایرکټر صاحب سره چې څومره خبرې زما شوي دي هغې کې زما ټول فوکس چې کومه دی هغه په دې باندې دی چې یاره دې کې تاسو لوکل چې کوم اساتیزه دي هغه پکې فیسیلیټیټ کوي هغې کې به موږ ته څه فایده وي چې موږ کومه ګیله د عوامو کومه ګیله ده زموږ د ووټرانو کومه ګیله ده انشاءالله هغه به ټول دې سره په مزه مزه باندې کور کیږي انشاءالله زمونږ د ضلع مهمند چې څومره عوام دي هغوی ته زه دا یقین دهاني ورکوم چې انشاءالله دا به په ان ټي ایس باندې کیږي 100 نمبرې به د ان ټي ایس د ټیسټي او باقی چې کوم تعلیمی اسناد دي 100 نمبرې به د هغې نه باقی دي کې چې کوم انټرویوز دي هغه سیزونه موږ ته څومره ریکویسټ کړی دی دا به پکې نه وي ځکه چې کوم څومره انټرویوز به کېدل هغې کې به بیا د خلکو ډېرې زیاتې ګیلې راتللي چې کله د دې ایډورټایزمنټ راځي ما ډایرکټر صاحب سره په دې باندې خبره کړې ده چې دا به تاسو یوازې ډومیسایل دی کې نه کنسیډر کوئ دې کې ان آی سی کارډ کې چې کوم لوکل ایډرس دی د ضلع مهمند هغه به تاسو کنسیډر کوئ هغه لوکل د ان آی سی کارډ ایډرس هم کتلی شي پلس ډومیسایل نو انشاءالله دې سره به موږ دا یقین دی چې زموږ د ایجنسۍ څومره یوت دی څومره نوجوانان دي هغه به فیسیلیټیټ کیږي انشاءالله زموږ ډایرکټر صاحب سره زموږ ای یو صاحب سره دې ټولو سره به انشاءالله زه په دې باندې په خپله نظر ساتم په دې کې به د میرټ موږ پوره خیال ساتو چې د چام حق تلفی ونه شي دا کمی چې کومه دی زه دا زموږ ټارګیټ نه دی زموږ ټارګیټ ډېر زیات هاي دی انشاءالله 228 ساتیزا او زمنګ به نور چې کوم نان ټیچینګ سټاف ته هغه د دین اوټ دی انشاءالله دا زمنګ ټارګټ نه دی زمنګ ټارګټ دا دی انشاءالله چې څنګه د کی پی کی ګورنمنت کم تعلیمی اصلاحات دي بل فرض بلډینګ چې کوم دی شپک کمری دي هلته دا اساتیزه څومره کمی دی نو دا به موږ نور هم انشاءالله چې دلته به ډېر زیات فوسټونه به راځي انشاءالله داسې که موږ چېرته بالفرض دا کوشش به موږ کوو انشاءالله دا به زموږ زوري چې په دې باندې موږ لوکل خلک برتي کوو هغې سره به که زموږ په دور دراز علاقو کې د ټیچینګ کمی نو هغه به هغه د ځای لوکل دغی نو هغه به انشاءالله چې هلته ماشومان به مکمل فیسیلیټیټ کیږي د هغې سره څنګه چې ما مخکې ذکر وکړو د کی پی کی ګورنمنټ چې څنګه شپږ کمری د هغوی د څومره چرانی هغه ټول پالیسیز چې کوم دي ان شاء الله هغه به موږ دي خورا غزو د خیر سره زه ټول زمنګ چې سمرا عوام دي سمرا ورکران دي ان شاء الله دا څنګه چې د الیکشن مخ کې دوی سره ما وعده کړی و چې ان شاء الله موږ په آرام سره نکینو ستاسو غم درد دي کې بم شریکی گو زمنګ دي جنسي چې سمرا ضروریات یاغي پوره کولو د پاره اوس موږ ان شاء الله د تعلیمی ایمرجنسی چې موږ څنګه د خیبر پختونخوا आवाज ان شاء الله دا به موږ په ضلع مهمند کې په ټولو قبایلی سیمو کې ان شاء الله دا موږ आवाज به د خیر اسا ان شاء الله موږ به مخکې زو پاکستان برا پورته کیږي د خیر اسا موږ ضلع مهمند برا پورته کیږي فاټا برا پورته کیږي او موږ به ترقی په لار باندې روانېږو مهرباني